بسم الله الرحمن الرحیم راځو بیا ایکسل پروگرام ته نن د اف لوجیکل فنکشن په تر باندې تاسو ته ویل راځو کار کو زموږ درس په اف فنکشن کې وکړو لیکم چې کریئټینګ ډیټابیس فور creating student registration database student registration database using f logical function sahi na dam dalapade راسم دل تلی کوم چې دا میوزیک کوچ لیک زنه سي صحیح سټوډنټ آی ڈی سټوډنټ نیم اډمیشن ڈیٹ صحیح شو سټوډنټ نیم دغه پروگرام یا کلاس کوم کلاس کې درس وي البته دا سیستم چې صرف د کمپیوټر آی ټی سیکشن لپاره دی صحیح ده یو ځکه چې تاسو انسټیټیوټ یا مکتب ته صرف آی ټی بخش تاسو درس ورکوي کمپیوټر هغه لپاره موږ ته ډیټابیس جوړای شي ټول ریکارډ شاګردانو پکې واچي د استادانو ماش جدا کی استا ماش جدا کی استا ماش جدا کی زمو ماش جدا کی د دفتر ماش جدا کی ټول حساب معلوم کی د سیو ډیټابیس جوړو صحیح شو پروګرام شو پکې actual fees shubake discount shubake ya sirf utuli ka chi fees aw net fees utuli ko saishwa aw utuli ka chi teacher name kam usta sar dars hui یو شبلم دلته اضافه کوم دغه واسه ته ملو اوسه فقط اند ډیټ چې موږ معلوم شي په کوم تاریخ سره صرف ختمي دا می سلیکټ کړو دې پوری بول می اډمیشن ډیټ یا سٹارټ ډیټ یو شی صحیح ده نن تر هغه مختلف نمبر ورکو خپل شاګردان ته A صفر یو صحیح ده مسی نمبر دی زموږ شری A صفر دوا وش به خبر باندې هم دسی مختلف نمبر ورته ورکو دی ځکه ګوره A صفر درې A صفر څلور هم دسی تر لاندې پر داس راوړو دسی تر دې ګوره دا له خپل شته شپاره سپوري مثلا په دغه تاریخ باندې په اول د اول 2000 شپاره باندې سیدا یو شپږ نفر راغلو پنځه نفر پنځه وړو داخله کول اړ دی آی ټی کې دوی د ختم تاریخ دی د دوی میاشتې اول تاریخ 2014 په دې باندې باید چې کی دوباره اډمیشن وکړي د یو نوم دی اسلام دبل دی خان دبل دی جان دبل دی سلام او دبل دی کمال دا ټول راغلي دی چې ورته موږ دی آی ټی کې درس وکړي فیس ته بار اخر اعظم دو شه درس ورکو یا ڈی آی ٹی یا سی آی ٹی لیکن چې ما ساوی اف کچېره دا پروگرام لاندې چا ولي کو چې شی ولي کو ڈی آی ٹی ولي کو کام ما تر وړ شي 2000 روپے د فیس دی کام اف کچېره بیا د پروگرام لاندې چا ولي کو چې شی سی آی ٹی نو کام ما تر وړ شي 2000 روپے د فیس او کنا سی آی ٹی او نه ڈی آی ٹی او اچ شی هم نو لیکل چا ته صفر نه وړم یو قوس دو قوس کلوزینګ بریکټس دو نه ځکه دو نه اف نه استعمال کړی انټر کلیک کا او دا د سړي کلا د دې ګور او کنټرول ډی دا دی کوم رقم کسانو شي داخله ماخله پروګرام معلوم نه دی هغه چې راوړي صفر ګورته کوم چې ڈی آی ٹی بیا ماته وایي او کوونه کې صفر راوړي
ዲስካውንት ደከሳን ግሩፕ ከሳንዳ ወል ቢንዘና ፈራውሎች ምን ክላስ ሹሩቁ ምን ተባ ዲስካውንት ራገ ዴ ቱል ተ ምን ገጥቶ ተ 100 ሩፒ ዲስካውንት ወርቅ ወጣ ይሄን ምትለብ ዳር እቺ አጥለ 100 ሩፒ ተ ምን ጋ ዋጋስተሊ 100 ሩፒ ተ ምን ጋ ዋጋስተሊ 200 ሩፒ 200 ሩፒ ዲስካውንት ወርቅ መሳቢ በፊስ ነው አክላ ማኒፊካ ዲስካውንት ኤንተር ክሊክ ካ 900 ጉራ ትራስ ዲጂ ኮሪ ቱል ለምን ጋ 300 ሩፒ ከሲ አጥለ 100 ከም ኡስታዝ ሰረ ደርስ ወይዳ ሻገርዳን ዳ ሻገርዳን ቺሊ ሙንሰርጎ ኡስታዛን ዲ ያው ኡስታዝ እስላም ዶ በቄ ሰይሽዋ ዳም ቱሪ ቢቾ ኡስታዝ እስላም አው በል ሙንሰራ መሰለን ኡስታዝ አጅማል ዳም ቱሪ ዘወም ቸከላ ያው ሻገር ተሰ ዳኺላ ወርኮ ኡስታዝ እስላም ደደ ሪካርድ ዲላር ሲል ተ ብልሽ ቾሎ ሙስክ ያው ሺ ቾሎ ደደ ቾሎ ያው ሺ ደደ ቾሎ ዳ ሪካርድ ደደሪሽ او دوستاز اجمل ریکارڈ دیش دازه می سلیک کو ته منی گچی استاد اسلام سټوډنټ ریکارڈ او دیبل کلیک کوم چی استاد اجمل سټوډنټ ریکارڈ البته دا نور طریقو باندې کیږي خو مونږه دا یوزینګ اف لوجیکل فنکشن باندې کارو صحیح نو سیسمه نشته وته دا دې پدې دا نو هغه ستل ته مونږ لیکو دلته لازم دي ځکه دلته فقط دا ځکه دي کوم شي شي دي کوم لیکم چې استاد اسلام سټوډنټ ریکارډ دا مې ټایټل ته ورکړ دان ګولم کوم سایز نو تور وسی الله نن ترازن دغه ځکه کوم علی کوم صحیح شو ها دا ټول شان وړم ترې نه دا کوم چې ضرورت وي وړم کوم چې ضرورت نه نه وي دا نو ټول د پیسټ کړه دغه ځکه دلته پیسټ کوم اډمیشن ډیټ ټو سٹارټ ډیټ ټو سټوډنټ نیم او پروګرام او فیس ډیسکاونټ او دا ټیچر نیم ضرورت نشته دی صحیح ده دون زیم تو واغسته او دان واغسته بول مرج می کیو زیم صرف دل تا دونه نیکم مچه استاد اسلام سیلری سو روپی کی دیکھی صحیح شکن دام ایزا فاکو دیکھی دام سلک کده سر مرج می کم دام دیسر یو زیم او دغه ته یو شی لیکم چې دې څه کې نه لیک دلته لیکم ښه ټیچر سیلری صحیح شو او لیکم چې افیس انکم دا مې سلیکټ کړ دیکھ دوستا سم رفیس کی گئے دفتر تا سم رائنکم پارٹ کی صحیح دا امدہ شہ میں چلے استاس اجور کو امدہ سے لاتور کا دکھو ہم دے بل استاس تم سے کم تل تراؤڑا میں پیسٹ کو ہم اس میں کو فقط دن تلی کم استاس اجمال دا لگو دے اول خودل ترازم داگے کی نا دے لیزی کیلی کم مرتم چی مثلا دو استادان دي زمونږ یو اسلام دی او بل اجمل دی د 50% شپته فیصد ورکړی تا 50% تا څومره داخلي چي دلته لازم لري کوم ته مساوي اف کچيري دغه ځای نه دی مساوي شو استاد مساوي شو دوه سره استاد اسلام سره کامه ته څه چلو کا دغه فیس واخلا ضرب کا په شپته کې تقسیم کا سلو صحیح ده کما اف کچی بیا څه چلو شو دا غزه مساوی شو چې سره استاد اسلام سره دا اجمان سره نو کما ته څه چلو کا دا غفی سو اخلا زربه کې بنزو سې کې تقسیم کړ وصل باندې او بغیر دا غنه ماته ته صفر اور یو کوس لو کوس اوس وګوره دا هر یو استاد اگر ته وړي کوم استاد چې نشته چې صفر صفر اور کزدی ته وډی کوم چې مطلب دا استاد اسلام سره درس نو استاد اجمل سره درس وای
dobbiamo decidere un lavoro fisso su. Non so più. Poco c'è di dai? Tariti. A fisso su un padre che ma sai, a sli fisso non ha la manifica dello stas pesi. A fisso a padre che su un pei? Usa lo shell, usa lo shell, usa lo shell. La ne cavole c'è. Se ne ha che da tutto il giorno, tutto il calam. Tutto il calam è giorno. E ho usato un album che sono usato da una massa da fila. Nel trasmic massavi count a da turno slick cause monitor sono a far da fila credo in genere a far da fila credo sei shuan out del trasm a kinet fiske art massavi un toy ma da tol chiamo come tol surbe da fila shuin a zero pay dei che stas fis surbe di mas art massavi پینزر سر روز سر استاد شوید او سو دفتر شویدی آرد مساوی دریزر شپک سر روپی دفتر شوید چولی سر روپی کی نه زر روپی داخل شوید نه زر کی پینزنیم زر تقریبا دوستاز شوید او دریزر شپک سر زغوارم مجھے دا دل دخوز که دیشی پدا غا تعریف مانه مثلا اے پا ام دا اول دا اول دوزر شپارس مانه نده نو شاگردان دا اغلو چی دوی این ڈیٹ سو کی گی دوی میمیش تی اول تاریخ وزر شپارس کی گی دی مثلا فرید شپکی جان شپکی سیش با کریم شپکی کریم شپکی جاوید شپکی نعیم شپکی سیش با منصور شپکی او شکیل شو پکی دا کسان دی دوی چې دی ام ڈی آئی ٹی کی داخلہ کرده دا خو البته یوه خبره ده چې بل استاد سره داخلہ کرده دی دوی ته مې ڈسکاؤنٹ سو روپے ورکړی دی صفر صفر دوی فی سو روپے کی دوه زره دا نور ڈسکاؤنٹ څه کوم پاکوم سی دا مې پاکو دوی ټول نه دی چې کوم استاد سره درس ویلی دی د داخلہ کړه استاد اجمل سره داخلہ وکړه ټول سړي زر روپۍ داخله شوې ده دیارلس زر روپۍ په کې د استادانو کېږي یولس زر روپۍ د دفتر کېږي دا ولې ځکه دا استاد اجمل چې داخله کړې ده استاد اجمل زر زر روپۍ کېږي نو زر زر روپۍ هغه دفتر ته پاتې کېږي او دا استاد اسلام چې دی فیس زیات دی ځکه چې د استاد اجمل ریکارډ بیخي بل شیټ وي سي خپله کمپیوټر اټومیټک چې کله نوم لیکم اجمل استاد اجمل ریکارډ لاړ شي بل شي دلته دی چې ګوره استاد اجمل سلون ریکارډ دلته خپله لاړ شي که ولیکم چې استاد اسلام ریکارډ خپله دلته دی شي دا کار اف لوجیکل فنکشن په ترو باندې موږ کوو په یو شته متوجه اوسې ګوره ها دلته مې څو کالم استعمال کړي یو دوه کالم راغانې دلته یو دا شو درې راغانې دغه سایز باندې بدل تم تاسو هغه کوي ګوره اف فنکشن دونه هوښیار ده خو دونه زیات انټلیجنس نه دی ها دلته اعظم لیکم لیکم ورته چې مساوي اف کچېره اف کچېره چی شي دیبل شیټ تلانم په دې مې کلیک کو کچېره دا د استاد نوم صحیح ده استاد نوم مساوي شو چا سره استاد اسلام سره ځکه څه کوم شیټ کې کار کوم نو ته کومه ماته چې شی وکا د سټوډنټ آی ډی واخله ال دې راوړم کچېره چې ته ولي کو استاد اسلام د سټوډنټ آی ډی واخله دلته الته ما دراړه او کنو ته صفر اچ یې مراړه صفر مراړه هم د سی خالی پوښوي قوس بند کا انټر اوس وګورو سر اسلام دی دلته کنه دایره اوس کزل درای شم دانو ګولې کوم چې استاد اجمل دلته راشه شته نشته او کوټو لیکم چې نو استاد اسلام دلته بیا آی ڈی خپل لړ دلته راځم نو سي مساوي تم کچيره اف کچيره څه چلو شو دغه ځکه نه دی دا نو مساوي شو چې سره مساوي شو دو استاد اسلام سره مساوي شو دا ځکه څنګه چې تر کا به کوم چې چې لیکل نو کومه ته څه چلو کومه ته دا اډمیشن ډیټا دراوړه او کنه اچ شمر کوټیشن خالی دو کوټیشن سره ډبل کوټیشن سره سره خالی انټر زګورا مساوي اف کچيره بیا دا غزی که نده دا دوستاز نو مساوی شو دا چه سر مساوی شو دی سر نو کامه کسی چلو که دا این دیتی رو که نا
خلاص مساوي اف كچير بیا څه چلو شو دا ځکه کنه د شیټ 1 کې د ټیچر نیم نه ډیټابیس کې دا مساوي شو چې سره اوس اسلام سره نو کومه تاسو چې کومه تاسو سټوډنټ نیم راوړا او کنه خالی راوړا مساوي اف کچير بیا اف کچير بیا څه چلو شو دا سټوډنټ ټیچر نیم نه دی دا مساوي شو چې سره مساوي شو دوست اسلام سره کومه چې چلو په پروګرام نوم راوړا او کنه اچ یې مراوړا همدسې مساوي اف کچير بیا دغه ځکه نه دی دا د ټیچر نیم نه دی دا بر دغه ځکه مساوي شو چې سره مساوي شو دی کاما مات چې شه راوړا فی سره راوړا او کنه صفر راوړا صفر ولې نو ځکه الته کو ټیکس کوټیشن راوړا دلته پیسې دې صفر لیکو انټر نو کلیک وکړه مساوي اف کچير بیا څه چلو شو په دې ځکه نه دی دا د استاد نوم نه دی استاد نوم مساوي شو چې سره د دې سره مساوي شو کاما ته چلو کا دا ډیسکاونټ راوړا ماته او کنه صفر راوړا فوزمن همداسې مساوي اف کچير بیا څه چلو شو دا غلط نه دی دا د استاد نوم نه دی دا استاد نوم دا مساوي شو چې سره کنټرول وی مساوي شو چې سره استاد اسلام سره او زه کاپی کوم چې بیا پات کیږم نو تاسو شنو کوته مو کام ما ته چیر راوړا دا نت فیس راوړا او کنه صفر راوړا اوس مو انټر کلیک پوش په خبر باندې او ته مساوي فکر بیا دا غزي کې نه دی دا غزي کې دا د استاد نو مساوي شو د استاد اسلام سره صحیح ده استاد اسلام سره نو کام ته چلو کا کام دا فیس واخلا ضرب کا او شپیتو کې تقسیم کړه په سل باندې او کنه صفر راوړه او د سم کولای شي دلته ډایرکټ تولی کې مساوي هم دغه فیس واخله ضرب کړه په شپیتو کې تقسیم کړه یو شی دا په دې سره کې ته کم ځو چې ستا خو خي دې زی پر کنټرول دی دیبل ته بلار سړک کې دې زی پر کنټرول دی او یا د سړک کې دغه باندې بټا بټ کلیک وسو کې دلته براشي په دیبل باندې بټ کلیک وکړه او دلته راشه دیبل باندې بټ کلیک وکړه ځکه چې دا فنکشن تر اخیره پورې اپلای شي ډیبل باندې ډبل کلیک وکړه په ډیبل باندې ډبل کلیک وکړه او په ډیبل باندې ډبل کلیک وکړه صحیح شو او په ډیبل باندې ډبل کلیک وکړه سچل کوم ام دغه ټول مې د سې کاپی کوم ام دا ټول ډیبل شیټ لاړم ام دلته مې پیسټ کوم خو فقط دغه نه کار مې وکړ چې دغه نوم نه دی دا بدلوم چې شي لیکم ورته استاد اجمل صحیح ده او دیبل تمنا غلم چې شریک هم دیز کې متوري کې اجمان صحیح شو دل تمنا غلم چې متوري کو استاد اجمان دیبل تمنا غلم چې شمولي کو استاد اجمان دیبل تمنا غلم چې لیکو متا استاد اجمان دیبل کیمرا هم ته متولي کې شي استاد اجمل تو څنګه چلې سي غلې هم دي په یوه خو کنه تا حسن نه یو فنکشن غوړې لسان خو دا ورو فنکشن ده د شي غوړې چې هر فنکشن نشي جوړولې او دا دلته بس کوم دلته راځم افټی کلیک کوم زر بس کوم پنځوس او دا بل سلیکټ کېته د هدا پورې کنټرول دی ورته صحیح شو او دیبل باندې ډبل کلیک کنټرول ڈی دلته ډبل کلیک کنټرول ڈی دلته ډبل کلیک کنټرول ڈی پورې کې چوس کار وکي کنا دا مې سلیکټ د کنټرول ڈی کار نه وکي فنکشن نو سر نه استعمال وکا ته پر شیټ دی کې غلط سوی دی پوښې دی کې کم شیټ شیټ غلط سوی دی کې نو ګور څه چل کو دی ته خو ګورې ریکارډ ګورې خپل راغله دغه ځکه فقط لیکم ټوټن ټوټر مې ټولې کو دا مې وولم کدي چې راغلم ټول څو شاګردان داخله کړم مې سره اکاونټ اے صحیح شو دا مې ټول دې نه غوښته پولیس لیک خلاص ها کاونټ یې باندې کو څه کړ دې کې ټیکس پات دې کاونټ لیکو سره پټي نه کړ هغه چې نمبر داشه نه راغی او سوري مساوي کاونټ دن دن تو واپس اوس بند کاونٹ اے
ځکه دلته راځي کومه سوي کاونت کومه ته شي دغه نمبر صحیح ده قوس بند څو نفر داخله کړی ده پنځه نفر داخله کړی پنځه دلته راځم لیکم مساوي الټ مساوي د بر پیسې جمع کړ ټول داخله سور به شوی ده لزر به الټ مساوي او الټ مساوي بیا بیا الټ مساوي نو سو ګره مونږ سره داخله ټول سور به شوی ده لزر به په دې لزر به کې د استاد سور به کې نو استاد اسلام اوس خپل شاګردانو په ریکارډ باندې چې ما سره څو شاګردان داخله کړل دا. ټول سور به داخله شوی زما په سور به کې یو دفتر ته سور که دفتر پیسې دی معلومولې تغلطا مساوی ورته وای اصلي فیس د منفی استاد اسلام فیس صحبت کی ام په مدقه شکل باندې دا ډیټابیس جوړو او که زدل ترې شمه صرف ورته ولیکم چې مطلب دا کسان ټول چا سره داخله کړو او سره جمل سره داخله کړی دا نو بیا راشه کې نو ته سره صفر ریکارډ څه شو ګور ته ډیټابیس وي وېږي خبر باندې او که زه درته لیکم چې دې ټول داخله کړی دا چا سره استاد اسلام سره اوس راشه وګوره دولس نفر ریکارډینګ کمل ځان سره واغست صحیح شو دا استاد څنګه ورسې درس د باندې کار وکړي.